ګرانو کتونکو سلامونه او احترامات کتونکو نن را سره یو سوشل اکټیویست د خیر ښېګړې یو لوی کار کوونکی سوات ته راغلی دی نو سوات ته په راتګ ورته هم هرکلی ویم او ستاسو سره ملاقات کول ورته هم هرکلی ویم طاهر خان تاسو ته پروګرام کې هرکلی ویم ډېره مننه ګرانه الله دې خوشحاله کړي طاهر خان د خیر ښېګړې په حواله باندې خو موږ تاسو اینو یو لوی کار کوئ یو لوی کار یو روان کړی دی او هغه کار زیار ته موږ په ښه نظر باندې ګورو او ویاړو پرې هم خو د پښتو د لیک لوست په حواله باندې ستانه خپلو کتونکو ته یو پیغام ریکارډ کوو چې د پښتو لیک لوست چې دی هغه ډېر کم دی زموږ نوی نسل چې دی د هغې نه ډېر زیات محرومه پاتې دی نو څه داسې وکړی شو موږ چې د پښتو هغه لیک لوست عام شي او لیکل او لوستل نوی نسل چې دی هغو ته خبر شو په خپله باندې هم شروع کړي اول ستاسو ډېره مننه ده کوم روه چې موږ همدا مقرره کړه د پښتو باره کې هم خبرو کړه زموږ بدنصیبي ده په خپله پورې ما فیصلې کړې ده او داسې یو جومات راغلی درېیم چې بای کې موږ پښتو لوستې ده او اوس لکه موږ ډېر په تکلیف سره پښتو لولو قومونه هغه قومونه طریقې کوي کوم چې د خپلې ژبې قدر یې کړي کوم چې د خپلې ژبې عزت یې کړي نو دغه موږ له پکار دی چې د خپل پښتو ژبې عزت وکړو د دې قدر وکړو د دې ادب وکړو ان شاء الله هغه ورځ لرې نه چې ان شاء الله دا قوم مخ په وړاندې باندې زموږ د معاشرې په سطح باندې څنګه چې تاسو کار کوئ یو کار یو د خیر ښېګړې روان کړی دی د معاشرې په خوالي کې زموږ نوی نسل څه کردار ولوبوي چې زموږ دا کم نیګیټیو اسپیکټس چې دی دا ختم شي او زموږ نوی نسل او ورسره دا کم زلمی کوم چې دی دوی یو پازیټیو سوچ ولري او زموږ معاشره یو خطر طرف روانه کی هغه د پرما د مخکې مې ملګر سره خبر وکړ چې هر سیس په نیت باندې مونږ دا نوی جنریشن جگم دی نوی کل جگم دی الحمدلله ټول تعلیم یافته دي ټول قابلان دي د چانه په یو میدان کې مرسنه دي اګه په لیک کې تاسو ګورئ اګه په مصنف کې تاسو ګورئ اګه په هر فیلډ کې ګورئ پښتون بچی چانه ورسته نه دي خو دا خبره چیرې هر سیس په نیت باندې پکار دي چیرې نیت ست پا ساتل پکار دي زونګ چې کوم سوشل ورک ته زبده کوم چیرې پدې کې صرف او صرف نه دا پکار دي یا الله زه د انسان منډه وهم د بې وس انسان سره ودرېږم خالص تا د رضا د پاره ورېږم چې تو را نه رضا شي د دې د پاره نه ورېږم چې ماته دا کسان ناسې ما درو چاو طاهر خان خسړې دي زه دا ډو د خلکو په نظر کې ډو خشم نه خو چې خدای تا ته مې غاړه ازادي نو دغه د نوي کل ته یم چې هر سیز مونږ بدلولی شو په یوازې بدلولی شو دا نه جره مورې ګمون سره ټیم دی زمونږ سره کسان دی مونږ یو ډله جوړ شو چې کله ستا اراده مضبوطي جرزو په یوازې باندې بدلولی شم نو هر سیز ممکن دی په دنیا کې ډېره زیاته مننه د وخرا کولو